کلمب دخپل ملک خدمت تر سوچز جم دی یما ز پاکستان یما ز پاکستان یما نو دا ملک مو پډیرو قربانو باند جوړ کړه دے دا مونږ د خپل زړګي په وینو آباد کړه دے مونږ یې بلبلان یو دا مو ځان لا چمن کړه دے مونږ د شنی جنډې نوم په دې ټول جهان خور کړه دے مونگا خپل دشمن لا د غم تاج ور په سر کړه دے نشتا زمونږ ثبوتا مونگا انگریز پی ځواني کړه دے نو دوس لا یم دوس او خپل دشمن لا جنگ یا لے یما دوس لا یم دوس او خپل دشمن لا جنگ یا لے یما ز پاکستان یما ز پاکستان یما مونږ په 14 اگست باندې جوړ کړه پاکستان دے مونږه بلبلان یو دا زمونږه گلستان دے دا په مونږ خپل ځانا خدای ګو چې ډیر ګران دے ځان باپې قربان کو دا مو تندې دا مو ځان دے مونگا تل گٹلے د دشمنا ہر میدان دے نزکا پا مڑانا مکائل وال جہان دے نزپ وطن سرور کوم دیلا مڑنے یما زپ وطن سرور کوم دیلا مڑنے یما ز پاکستان یما ز پاکستان یما دا زمون وطن دے مونږ د دې تکړه سپایان یو دا زمون چمن دے مونږ چغار کړو بلبلان یو مونږ د ملک دشمن لا هر ډګر باندې توپان یو مونږ د مرګ یری ګنا اصلی مسلمانان یو مونږ د مټ خورې نه د خپل ملک ور قربان یو مونگ لاک بلال حب شکلت پخ پل ایمان یو نو مونگ یو ملک رونا کسندیان یا پنجابیان یو ملک باند قربان یو کو پختون یا بلوچیان یو نو مرگ سرت لو بکا امدا سلی ونی یما مرگ سرت لو بکا امدا سلی ونی یما ز پاکستان یما ز پاکستان یما ندی زمون وطن تا سو په بد نظر کته نشی سترګي بته او با سوچ جون لا بیا سترګي بته او با سوچ جون لا جوړی دے نشی دی سمسور چمن تا مزاغان را گڑی دے نشی دا مشال زمون دے چر بلتا بلی دے نشی لکمو د غیرت دو یو تا لکمو د غیرت دو یو تاریخ نروانی دے نشی یاد پا ټول جہان یو نور پا گوتا پٹی دے نشی نزا اصلی پختون یما پختو کلم افغان یما ز پاکستان یما ز پاکستان یما سلام